د هیواد د کراچۍ ښار او بلوچستان صوبې سره سم په خیبر پښتونخوا کې هم د اوړو کمې رامخته شوې دي. په پرانستي بازار کې د اوړو او غنمو کاروباريان وایي په خیبر پښتونخوا صوبه کې د تېرې یوې اونۍ راسې د اوړو د 20 کیلو بورې کې د روزانه په حساب 50 روپے زیاتوالی راځي چې نرخ یې 2050 روپو ته رسیدلی دی. ځکه چې د غنمو رسد کم شوی دی، ویل کېږي په شخصي توګه کم غنم سرمکړی شوی دي، نو هغه هم ډیر کم بازار ته راوړل کېږي. تخص تقریبا د درې مرز چې غنم سره مارکیټ کې روزي نه ولې چې غنم ډیر ګران شو، نو د دې د وجې چې کوم دي خلک د سره روباسي نه او کاروباريان نو لکه مطلب دی غمن دو غنم روزي یا درې منه او خو کافي ګران دي په 400 4200 دی کې ملاويږي کنه. د اوړو د ملي او مالک وایي په پښتونخوا کې د سېلابونو له امله په ګدامونو کې پراته غنمان زیاتره زیانمن شوي دي چې اوس په صوبه کې د غنمو کمې راغلي دي. دی وایي د امروزه په حساب سره 2000 میټریک ټن اوړو ضرورت دی او دا مهال صوبې ته 3800 ټنه غنم ملاويږي چې هغه ډیر کم دي. د 20 کېجی چې کوم ریټ ته هغه 2050 روپے د اوړو ریټ دی او 2150 روپے د فاین ریټ دی. خو دې ریټونو کې وروسته تر وځه زیاتوالی راځي. د هغې وجه مین وجه دا ده چې په ملک کې د غنمو باندې د پابندي ده د پنجاب چونکې 80% د ویټ پروډکشن ایریا ده او التنه دې وخت کې په غنمو په اوړو باندې مکمل بین دی. خدا چې د پنجاب نه د غنمو په نه راتلو به صوبه کې نور غنم د کم ځای نه پوره کیږي، نو د خوراک د تنظیم د محکمې چارواکي وایي چې دوی سره د 100 ورځو خوراک موجود دی او که کم شو نو دوی به د پنجاب نه نور غنم راغواړي. او غنم کوم سره تقریبا د فلټ په وجه باندې دا شی لیک شانت سلو شو او تقریبا 3300 ټن زمونږ په لار باندې خو چونکی دا سیلاب راغلی دوی سره ټول سره ډیسټرب شو. نو ستاسو شانت په مردان کې یو ویری سٹاک ته نو شیرا کې ختم شو او ځاخلو کې نو دا ټیکدار روړي الریډي دا اوس تقریبا سموثلی ووس دا سٹارټ چې نو ان شاء الله د غنمو د مسله هم پل شي او د وړو هم دي سره حل شي. د پاکستان میډیایي راپورونه وایي چې 13 ورځ د پنجاب لخوا پښتونخوا ته په غنمو لیږلو د بندیز اعلان کړی شوی دی او علت یې دا ښایي چې د سېلابونو له وجې په خوراکي توکو کې کمې رامخته شوې دي. او د غذایت کارپوهان وایي که په حکومتي کچ دا ستونزه حل نشوه نو د پښتونخوا صوبې به په لکونو ولس د خوراک کمی سره مخ شي. ملک وقاص، وایس اف امریکا، ډیون نیوز، پیښور.